کوشش کړي ډېر زیات او دا کلی علاقه خلک هغه مر سره راغلي دي نو هغه باره کې دوی خپل دا سمټینګ کوي او کوشش جاری کړی دی دغه ماشوم روباسي مرګري دی هغه مر سره راغلي دي نو راځي چې زمیر خان زمیر دې ماشوم باره کې سوې او د دوی والد سپ دی یا کلی والد چې کوم دی علاقه ولا هغه سره خبرې اترې کوي نو راځي چې زمیر خان زمیر د دې اکله سوې چې ماشوم سره سو مشینری باندې روباسي او سو کوشش دی راځي زمیر خان زمیر یو سو خبرې کړې دار سره باورې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو ټولو ملګرو ته یو پیغام او دغه پیغام چې ان شاء الله که زندگی وا نو بلار اجازه ورکو چې بالکل راوی باسي دا دغه کوینه راو باسي او دغه ته کوي قبر ته نو ان شاء الله تعالی د وینواله تر د دوه بجو پورې نن د ورځې وس د دینه با ټول ملګری را غونډي ګو پلان چې مطلب داسې پلان به جوړو چې لکه یو انجینر بم مونږ ته پکار وی چې هغه مونږ ته هغه لیول سیستم برابر کې نور مشینری مشینری خو ټول ان شاء الله تعالی که زندگی وا نو هغه نور خلکو منل دا وی چې راضی با او دوا کوي زوی مجر ټول نغټ ضرورت پر دوايي زکه چې دوا په هر څه کې پکار راځي نو ان شاء الله اوس مونږ بلاری ور روان یو خو دغه اطلاع راته میلاو شوله چې د دوو نواله تر د دریو بجو پورې دا فلین جوړیږي او د هغې نه بعد به پکار شروع کیږي نو ان شاء الله ستاسو سره بوخ بوخ باندې ویډیو هم شریکوم خو ټولو ته دوا درخواست دی چې دوا کوئ چې د غزې الله پاک داسې کیږي دا خاوره داسې نرمه کړي چې اړو څوک پرې پوه نه شي ځکه چې هغه ماشوم دی هغه باندې خو د الله پاک هم ارم نه و ګناهګار هم نه دی چې یو سړی وي چې ګناهګار و او پس ګناه کې به رانیولی شي په هغه د الله هم ارحم نه و خو هغه د مور او پلار د زړه ارمان او هغه پیغور چې کوم دی هغه د ماشوم چې په جان کې که صرف دام وي چې ولې برې کوی کې پروت مو نو بیا به ولهمونږ څه جواب ورکو ٹھیک ده نو الله مو روغ لره ټولو پښتنو دغه پیغام مې درله درکو او روان یو انشاءالله مونږ به په لږ ټایم کې اوس وررسو د الله په امان سلام علیکم بس دوا کوئ د ټولو نه بهتر شی چې کوم دی دوا ده او انشاءالله اجازه ورکو کار به پرې شروع کیږي وسخه ٹھیک ده